ټولو ملګرو ته د اختر مبارکي او دا څو شعرونه دې ورته ډالۍ وي چې زما ملګري که د لر وي که د بر مبارک، زما ملګري که د لر وي که د بر مبارک، ورته د زړه له کومې وایم د اختر مبارک، ورته د زړه له کومې وایم د اختر مبارک. او یو څه وچه څه تازه راوړه اختر کې، یو څه وچه څه تازه راوړه اختر کې، یاره ښه ډېره میوه راوړه اختر کې. زما شونډو په روژه کې پتري وکړل، زما شونډو په روژه کې پتري وکړل، ما ته ښکلې تنداسه راوړه اختر کې، چې د تیلو په ځای عطر پکښې سوځي، چې د تیلو په ځای عطر پکښې سوځي، داسې ښکلې شان ډیوه راوړه اختر کې. او نه نه ماته بنګړي مه راوړه لرم یې، نه نه ماته بنګړي مه راوړه لرم یې، نه نه ماته لوپټه راوړه اختر کې، چې د مینې څو سندرې ورته چې د مینې څو سندرې ورته وکړو، یو رباب یوه چمبه راوړه اختر کې. او دیدن سخت نه دی سمونه زموږ کور، دیدن سخت نه دی سمونه زموږ کور ته، یو څه شی په بهانه راوړه اختر کې، یو څه شی په بهانه راوړه اختر کې، چې لږ د غمونو په پنجو کې راګیر شوی یم، غمونو په پنجو کې راګیر شوی یم، او ته به دا وایې چې مغرور دی، زه مغرور نه یم، او مخ مې دا ستا له غمه تور اوښتی و جانانه، مخ مې دا ستا له غمه تور اوښتی و جانانه، کنی قسم دی زه روغ یم رنځور نه یم، او زه ملامت یم دا منم خو مرور چې نشي، زه ملامت یم دا منم خو مرور چې نشي، چې ته زما یې بیا زه نورو ته مجبور نه یم، او حیران په دې یم چې څنګه دې پخلا کړم پیره، حیران په دې یم چې څنګه دې پخلا کړم یاره، خبر د زړو د خپلولو په دستور نه یم، او شاهین باچا د یو خړ پړ کلي یو خړ شاعر یم، شاهین باچا د یو خړ پړ کلي یو خړ شاعر یم، ته به دا وایې چې مشهور دی، زه مشهور نه یم. د داود همت صاحب یو غزل دی چې د چا په مرګ پیرزو دي دغه ښکلي پښتانه، تباه شول در په دره شول غښتلي پښتانه، د چا په مرګ پیرزو دي دغه ښکلي پښتانه، تباه شول در په دره شول غښتلي پښتانه، د چا ازار یې وړی ورته چا دي ښېرې کړي، د چا ازار یې وړی ورته چا دي ښېرې کړي، اخلاړو تاک له تاکه شول ښاغلي پښتانه، او په مکر په کاکا لالا پستو خوږو خبرو، په مکر په کاکا لالا پستو خوږو خبرو، او هم خپلو هم پردو ولا خوړی پښتانه، یا ربه د هغو بچي هم داسې ځواني مړ کړه، یا ربه د هغو بچي هم داسې ځواني مړ کړه، چې څنګه یې په زور ظلم وژلي پښتانه، ولاړ دې وي سرشار دې وي خالقه تر قیامته، ولاړ دې وي سرشار دې وي خالقه تر قیامته، د دې نړۍ په مخ کې د ننګ څلي پښتانه، او یو بل خپلو کې نه سره مني پروردګاره، یو بل خپلو کې نه سره مني پروردګاره، که نه جهان په توره دي منلي پښتانه، او باتور شي اپراتور شي خامخا داود همته، باتور شي اپراتور شي خامخا داود همته، په چا پسې چې شاته درېدلي پښتانه، په چا پسې چې شاته درېدلي پښتانه. یو غزل بل هم دی چې له مینې او خلوصه ډک یاران دي وي ژوندي، له مینې او خلوصه ډک یاران دي وي ژوندي، په څنګ کې غیرتمند انډیوالان دي وي ژوندي، همیش دې خوشحالي غواړي خفګان نه دي تل ساتي، همیش دې
خوشحالي غواړي خفګانه دې تل ساتي چې زړه دې پرې ډاډه وي اتلان دې وي ژوندي چې راسي هر محفل ته ټول محفل پرې ښکلی ښکاري چې راسي هر محفل ته ټول محفل پرې ښکلی ښکاري او دا دنګ او غنم رنګ ښکلي ځوانان دې وي ژوندي شاهین باچا چې وینم یې دا زړه مې په سکون شي شاهین باچا چې وینم یې دا زړه مې په سکون شي شاهین باچا زما ټوله دوستان دې وي ژوندي شاهین باچا زما ټوله دوستان دې وي ژوندي له توجه مو نړۍ مننه